مسلم شریف حدیث ارتوائما مسلم شریف حدیث تی روایت کیا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ خادم دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لس کالے دا رسول اللہ خدمت کھڑے دے اگر روایت کی دے انسان پا توبہ باندے رب سمرا خوشا لگی عجیب خبر دادا گناہونم مونگ کڑی دی نافرمانیم مونگ کڑی دی او سکو تاسو لگ سوچو کڑی مزید خدای رحمم مونگ غواړو مزید دغی گناہونو بخنم مونگ پا خدای باندے کو چه مونگ کڑیم دی مونگ ترنا خوندم اخشتا دے نعوذ باللہ مونگ تی توس معافم کڑا پکار چه مونگ خوشحالے دے واللہ رسول اللہ فرمائی چه رب در نا خوشحالی گی پدے باندے دا دیر عجیب خبر دا چه ارس مونگ کڑی دی او ارس مونگ غواړو ربنا او خوشحالی گی مرب ما ہوتا تا رب دیر خوشحالی گی تا سمرا لو یا خبر چه دیر زیادہ رب خوشحالی گی نو دا حدیث واورے پیغمبر علیہ السلام صحابو تا فرمائی چه رب دا انسان پا توبہ باندے دیر زیاد خوشحالیگی او بیا یو مثال ورکڑے دے پا حدیث کے پا مثال باندے انسان دیر خیستہ پوہیگی او بیا دا رسول اللہ مبارک مثال اگر دیر زیاد خیستی دیر زیاد ویچے رب مثال یا ورکڑے دے ویچے رب انسان نا پا توبہ باندے دغی مثال نم زیاد خوشحالیگی پیغمبر علیہ السلام فرمائی او اگر مثال یا دا ورکڑے دے صحابہ کرام تا پیغمبر علیہ السلام فرمائی ویچی یو انسان دے او اغا سر یو اوخ دے سورلی دا او باغ سورلی باندے دا سر زاد راہ دا لاری خرچہ دا اغا سر بدغی اوخ باندے سکا کم دے اغا سر بدغی اوخ باندے خوراکم دے او دشتا او بیابان پا طرف باندے یکی تنہا دغی سورلی سر دا انسان روان دے او داسی دشتا او بیابان پا طرف باندے روان دے چه التا دا انسان نامو نشان نشتا التا دا خوراک نامو نشان نشتا التا دا سکاک نامو نشان نشتا او دا انسان پا دا سی دشتا او بیابان کے روان دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا انسان چه پا دشتا او بیابان کے روان دے دا اوخ دا غلی ڈک دا خوراک دا سکاک ڈک دا اوخ دا انسان نا بالکل غیب شو ورک شو تر ویچے کلا ورک شو ویچے دا انسان دیر پسی اگرزی دیر یا اگوری خو ویچے اگا اوخ پیدا نکا ویچے دی بیاراشی رسول اللہ فرمائی یوون لاندے دی کھینی او ڈڑا اولگئی او سخت لوگ پدراشی او سخت تند پدراشی رسول اللہ فرمائی سخت وگیشی سخت تگیشی ویچی دومرا وگیشی صحابہ تا فرمائی او دومرا تگیشی صحابہ تا فرمائی چه انسان اوئی پڑکی چه زما مرگ قریب رئی زوس مرم زکا چه زما دومرا شدت دلوگی اختیار کا او دومرا شدت زما دا تگی اختیار کا چه زنا پاتی کے گما زمرما ویچی دا گمان یا پیدا شی چه چما سراو اگا خو پا اوخ باندے لاڑا اگا خو پا سورلی باندے ورک شو ویچے دی پا دی کے ڈڑا اوالا او دا سترگی ورلی سترگی پٹشوی ویچے کلی سترگی پٹشوی رسول اللہ فرمائی دا مرگ پا انتظار دی سمرا سخت تکلیف دی سمرا سخت مشکل و مصیبت کی گرفتار دی دا انسان سڑیخ پلزان سر سوچو گا چے دا سے حال پا ما باندے راشی پہ انسان باندے کم کیفیتی ویچے دی چے کلا سترگی ورلی او ویچے کلی چے واپس سٹیم بعد سترگی را کولاوشوی ویچی اغا اوخیا سرط اولیاڑی اغا اوخیا سرط اولیاڑی رسول اللہ فرمائی ویچی دغا انسان پا دے ٹیم کی دومرا خوشحال شو مثال ارکی ویچی رب تا اور متوجہ شو او دے پا زیباندی چی داسی ہوائی چی خدایا تم ربی زدی بندے ما و زستا شکریہ ادا کوما رسول اللہ فرمائی چی دا کس دومرا خوشحال شو چی رب تا اور متوجہ شو خوشحالین وجنی داسی ہوئی چی خدایا تمی بندہ و زدی ربی ما دا انسان دومرا وی چی خوشحال شو دومرا چی دسترگی را کولاو کری او اوخی دا غلی ڈک سر تا اولاد دی وی چی دومرا خوشحال شو چی پا غلطی کی ادا سے خلینا اوہ تماو تا پام پا خلینا پا خوشحالی کی الفاظ خطاوزی
وی چې دې په ځای باندې چې رب ته داسې ووایي چې خدایه ته مې رب زه دې بنده یمه رسول الله فرمایي چې دغه انسان د خوشحالۍ د وجې نه داسې ووي چې خدایه ته مې بنده او زه دې رب یمه شکریا دې ادا کوم چې دا اوښ دې ما ته واپس که صحابو ته رسول الله فرمایي چې دا انسان چې سترګې راکولاو که دا به څومره خوشحالي او دومره خوشحال دی چې غټ الفاظ یې غلط وي اے صحابه والله زما رب ستاسو په توبه باندې د دغه انسان نم زیات خوشحالوي